In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is Miss Sajidullah, and today we are going to discuss new chapter of Fundamental of Nursing second semester, critical thinking. Now, critical thinking basically the nursing process you fought both among related there. No, critical thinking basically وایي څه ته نو critical thinking the higher level thinking دی چې په دې کې خو اول ته داسې وي چې ته چې ستاسو کوم پرابلم دی ته هغه اول انالایز کړي جز پام ته چینج کړي چې لکه څه پکې اهم دی او کوم پکې اهم نه دي نو په هغې باندې چې کوم پکې اهم څیزونه بیا په هغې باندې ته ډیپ سوچ وکړي د هغې دپاره بیا ډیسیژن ته واخلي د دې نه سیکنډلی بیا کلینیکل ریزنینګ دی نو کلینیکل ریزنینګ بیا د کریټیکل تھنکینګ یو پارټ دی کلینیکل ریزنینګ دی ته وایي چې کله ته په های لیول تھنکینګ باندې ته د یو کلاینټ د هیلث کیر سیسټم کې ته د هغه چې کوم اول اسسمنټ وکړي د هغې لپاره بیا ډایګنوز د هغې راوباسي دا ټوټل چې کوم ته وکړي د کلینیکل ریزنینګ یو په لاسټ کې د هغې لپاره یو ډیسیژن والي چې د دې د کوم پرابلم دی دوی ته مونږ هغې دپاره بیا یو ایکشن پلان ته والي چې په دې طریقه باندې به لکه فار ایګزامپل هغه ته فیور دی تا اول د هغه نه ډیټا واخسته په هغې باندې تا په ډیټا سوچ وکړو چې دا چې ټمپریچر سیواګي یا فیوري بیا هغې ته ایکشن پلان دا تیار کړو دې له مونږ له فکار انټیفایریټک ورکړو که فین نو هغه له انالجیسک ورسه ورکړي نو دا تا یو ایکشن پلان تیار کړ دې ته کلینیکل ریزنینګ وایي اوس فردر زموږ سره ابجیکټیو دا دی ریلیټ د امپورټنس اف کریټیکل تھنکینګ ان نرسنګ په نرسنګ کې کریټیکل تھنکینګ اهمیت څه دی ډسکس ډیفینیشن اف کریکټرسټک اف اینڈ سکل یوز ان کریټیکل تھنکینګ ډیفینیشن یې څه دی خصوصیات به ځای او کوم سکلز دي چې هغه کریټیکل تھنکینګ دپاره ضروري دي هغه په یو نرس کې پکار دي کلاسیفای د 3 میجر فیکټرز دیٹ افیکټ تھنکینګ هغه کوم 3 میجر فیکټرز دي چې هغه په تھنکینګ باندې سر انداز کیږي اسیس ویز ټو ډیولپ کریټیکل تھنکینګ سکلز اسپیشلی ایز اپلایډ ټو نرسنګ هغه کوم ویز چې په کوم باندې خپل کریټیکل تھنکینګ سکلز تر شي ډیولپ کولی فلین پرسنل goals for developing critical thinking skills personal goals کم دي چې هغه په کار دي چې کله یو څوک په ځان کې critical thinking ډیولپ کوي نو دا ټوټل به موږ مخکې ډسکس کوو critical thinking څه ته وایي careful and goal directed thinking دا به carefully احتیاطاً لکه احتیاطي سوچ به ستا او goal directed به یو ګول به لکه دا عام طور په لایف کې تا ته یو پرابلم راغی ته اول هغه پرابلم معلوم کړو چې پرابلم څه دی د هغې باره کې بیا ته ځان له ایکشن پلان وکړو نو هغه ځکه ګول ډایرکټډ به دا چې ته به دا پرابلم بیا حل کې دیٹ از یوز ټو اسس مور کمپلیکیټډ سچویشن څه دپاره موږ استعمالو چې کله داسې کمپلیکیټډ سچویشن راشي د هغې حل راایستل مشکل نو بیا موږ ډېر ډیپلی موږ سوچ کوو دې ته کریټیکل تھنکینګ وایي آیډنټیفای ایکچوال اینډ پوټینشیل پرابلمس اول خدا چې مونږ که حقیقي یا ایکچوال مطلب چې موجودي پرابلم پوټینشیل پرابلم مطلب چې د هغې چانسز دي چې هغه موږ معلوم کړو اینډ میک ډیسیژن اباؤټ ان ایکشن پلان او بیا د هغې دپاره چې کوم ایکشن پلان کوم کار موږ له کول د هغې دپاره موږ ډیسیژن والو چې دا کار به موږ د دې د حل کولو دپاره کوو اول خو اسسمنټ موږ وکړو که نه critical thinking is the ability to think clearly دا هغه ابیلیټي دی چې ښه کلیرلی یو څوک سوچ وکړي اینډ ریشنلی چې ستاسو یو ریزن درسه چې زه دا لکه فار ایگزامپل ته چاته انټیفایریټک ورکړې ستاسو ریزن دا دی چې دا فیور کمی دا ریشنلی شو اباؤټ وټ ټو ډو آر وټ ټو بلیو چې څه کول دي موږ له او په څه باندې یقین پکار دی It include the ability to engage in reflective and independent thinking په دې کې هغه ابیلیټي راځي چې یو خو ریفلیکټیو اصل کې دی ته وایي ته یو سچویشن ویني د هغې باره کې ستا په ذهن کې کوم خیالات راشي ته ریفلیکټیو وایي نو لکه دا هغه ابیلیټي چې ستا به ریفلیکټیو او چې کوم ستا انډیپنډنټ تھنکینګ دی چې دا به یو بل سره انګیج وي په دې کې نو هلې به کریټیکل تھنکینګ ستا سره ډیولپ کېږي خو هغې کې ستا لکه دې په بر سنټنس کې مونږ ویل که نه وټ ټو بلیو چې په کوم څیز یقین پکار دی ته هغې مطابق بیا ته مخکې کار وکړې نو دې ته کریټیکل تھنکینګ وایي بیا کریټیکل تھنکینګ اینډ کلینیکل ریزنینګ اوس کلینیکل ریزنینګ اوس څه ته وایي د پریکټس اف نرسنګ ریکوایر کریټیکل تھنکینګ اینډ کلینیکل ریزنینګ دواړه ضروري دي ځکه چې اول خو دا چې تا کې د سوچ کولو ابیلیټي موجود دي بیا ته سوچ ابیلیټي موجود نو بیا ته هغه په کلینیکل باندې اپلای کوې نو ته بیا کلینیکل ریزنینګ وایي کریټیکل تھنکینګ is the process of intentional higher level thinking دا intentional چې ستا intention ورته وي لکه بعضې وخت یاسې خلک سوچ کوي خو هغه پرابلم د صحیح سوچ نه یاسې موجود په یو ځای کې سوچونه په بل ځای کې نو دا intentional higher level thinking دی چې ته په هغه ځای کې ستا سوچ موجود وي of defining a client problem چې په دې کې ته د یو client problem identify کړي examining دغه examination وکړي
د ایویډنس بیس پریکټس مطلب دا دی چې د مخکې نه په هغې باندې ساینټیفیک ریسرچ شوی وي، هغې په بیس چې کوم پریکټس د هغه ورکړي ان کیرینګ پار د کلاینټ، د هغې ته کیر ورکړي اینډ میک چایسز ان د ډیلیوري اف کیر، او مختلف چایسز چې په کوم طریقه آسان کیر ورکړل کېږي نو هغه چایس پکې ته په ډیلیوري اف کیر چې کوم دا د کوم کیر ته ورکړي ته په هغه کې هغه چوز کړي. کلینیکل ریزنینګ is the cognitive process. cognitive هغه سیس ته cognitive چې باغی ته ذهن استعمال، دام cognitive ذهنی یو پروسس دی that uses د استعمالي thinking strategies، د سوچ حکمت عملی چې ته سوچ وکي هغه پریکټیکلی بیا هغه کار وکي together چې باغی ته ډیټا ته واخلي and analyze client information، چې کوم انفارمیشن د کلاینټ ته ول هغه ځان سره ډیر راجمع کی د هر سیس ته پوسټ وکي، په سر می دړلې، په خپو می دړلې، سترګې می وسه خوږي، دا ټول راجمع کړل به دا انالایز کی زمانه پر اهم کم دي د انالایز وي ایوالویټ د ریلیونس اف انفارمیشن، او چې تاسو د ریلیټډ کوم انفارمیشن نور تاسو راجمع شو نو هغه به ته ایوالویټ کی چې دا کې اهم دي کنه and decide on possible nursing practice، په possible nursing practice باندې ته decision والے to improve the client physiological چې دا فزیکل ظاهري ته ورته کوم تکلیف او تا غم ختم شي and psychosocial outcome، او چې دا کوم دماغي ته ور سوشلی چې هغه ته کوم پرابلم هغه سوشل آیسولیشن ته کې چې هغه د پاره یو outcome هغه د پاره راو باسي. بیا وی clinical reasoning require the integration of critical thinking، ضروری خبره د کلینیکل تھینکینګ لپاره کلینیکل ریزنینګ لپاره کریټیکل تھینکینګ ضروری دی ځکه چې یو انسان سوچ نشي کولی نو په کلینیکل سایډ باندې پرابلم څه حل کی and the identification of the most appropriate intervention that will improve the client condition، چې ته کوم کریټیکل تھینکینګ لکه تاسو مختلف اپشنز دي کوم اپروپریټ کوم پکې ضروری خاص یل ده کنه چې کوم پایده کوي هغه انټرونشن ته وکي او کلاینټ کنډیشن امپروو شي، حالت چې کوم بیماری ده چې هغه ختم شي. Components of critical thinking see a person will do the following: ask question to determine the reason why certain development have occurred، اول خدا دی چې اول question وګي دا problem ولې راغلی، څه د وجې تا ته راغلی، and to see whether more information is needed to understand the situation accurately، او چې دا معلومه کی چې اوس ماله پکار چې نور انفارمیشن د دې نه ریلیټډ هم معلوم کوم چې ماته دا پرابلم انډرسټینډ کول سمجھاویدل ماته آسان شي چې صحیح ته وروپېژنم چې دا پرابلم دی. سو gather as much as relevant information as possible to consider as many factors as possible، نو دله فکر ده چې داغه ریلیونت داغه متعلق څومره انفارمیشن چې دا گین کی چې داغه ریلیټډ به چې کوم پاسبل داغه سره کوم پاسبل فیکټرز چې هغه داغه حل بیا راو باسي. ویلیډیټ د انفارمیشن هو انفارمیشن دوباره چک کی داغه دوباره د کلاینټ نه تاسو کی presented to make sure that it is accurate، چې صحیح پته ولګي دا انفارمیشن ټیک دی، not just supposition or opinion، دا سینه چې یو خبره واوره به خپل د ځان په اندازې لګي چې دا ودسي پرابلمي that it makes sense، چې دا یو سنس تاسو یو عقلی منی and that is based on the fact and evidence، چې دا ساسره حقیقت باندې بیسي او یو ثبوت تاسو درسي چې دا د پرابلم لکه تاسو د مخ کې نه وبتا کورس ستا کوم ډیزیز دا به تاسو سټډي کړي نو هغه تاسو یو ایویډنس دی چې دا د ساينس سیمټم نو دا د پرابلمي نو یو ثبوت به تاسو راي. Analyze the information to determine what is mean and to see، انفارمیشن انالایز کړه جزئی کا چې تا دا پته ولګي څه مطلب شو. see whether it form cluster or patterns that point a certain conclusion، نو چې یو کلستر یو ساس یو کلستر راځم چې انفارمیشن یو کلستر یو ګنګوچه شانی چې لکه ډېر انفارمیشن سره راځم شي نو هغه نه به یو کنکلوژن یو نتیجې ته ورسېږي چې دا پرابلم دی. ډرا ان فاست کلینیکل ایکسپیرینس، په دې پاست کلینیکل تاسو مول چې لکه کریټیکل تھینکینګ په څه شي باندې بیس دی، یو خاصه ساينټیفیک نالج به پدې کې چې کلینیکل ریزنینګ باندې ته اپلای کې، کلینیکل ایکسپیرینس به ساز درسي او د کلاینټ ډیټا ورسي، دا درې ځونه چې ساز درسي ته په صحیح فیصله شي اغسته. ډرا ان پاست کلینیکل ایکسپیرینس، د مخکې نستا کوم ایکسپیرینس شوی دا غي په بیس باندې and knowledge to explain what is happening، تاسو به نالج ساينټیفیک چې تاسو پته لګي چې تاسو سره وځي کیږي and to anticipate what might happen next، او تاسو دا انټیسیپیټ کولای شي د توقع تاسو د توقع کولای شي مخکې به څه کیږي. acknowledging personal bias، خپل ستاکم پرسنل بایاس ته بایاس اصل کې دی ته وای کنه چې تا خپل کلچر مطابق لکه ست اندازې لګی چې کې دې شي داسې شوی نو دا به تسلیم کې خپل پرسنل خبري وبګنه کې and cultural influences،
او د کلچر په کوم په اثر نو ته به خامخا کلچرلی سنسټیو کیر دی ته و چې دغه د کلچر خیال به هم ساتي. لکه فار ایگزامپل هندو دی هغه د غوښه نه خوري نو چې ته اوس خلک کیر ورکوې نو داسې څیزونه ته هغه د سجست کا چې هغه نه پروټین د بل څیز نه هغه اخلي. نو دا کلچرلی سنسټیو کیر دی ته وایي چې د کلچر مطابق ستاسو انفارمیشن وي. مینټین ا فلیکسیبل اټیچیوډ دیټ الاو د فیکټس ټو ګایډ تھینکینګ اینڈ ټیکس انټو اکاونټ آل پاسبلیټیز. چې ستا اټیچیوډ چې ستا کوم انټرنل سوچ چې دی چې دا فلیکسیبل وي. لکه مثال په تور باندې ته یو خبره وکړي لکه هغه څه به کلچر کې بله د هغه ریلیټډ خبرې نو چې ته فلیکسیبل چې ته هغه خبره هم اکسپټ کړې چې دا خبره هم ټیک د هغه هم په هغه کیر کې ته شامل دا نه چې بس تا ساینټیفیک نالج صرف در سره او د هغې مطابق ته کیر ورکړې چې نه بس چې زه څه مقه به کېږي داسې به وایي نه کې ځکه چې هغې سره به ستا پاسبلیټي ستا د سیوا شي په تھینکینګ چې که دا نه نو دا داسې په طریقه کې به کیر ورکړو. کنسیډر اویلیبل آپشنز په کار چې کوم آپشن اویلیبل تا هغه یوز کړي and examine each in term of its advantage and disadvantage چې د هغې هر ټرم ستاسو ایډوانټیج هم تا ته پته او د ډس ایډوانټیج. formulate decisions that reflect creativity and independent decision making. هغه لکه په هغه ډیسیژن ته واخلئ چې په هغې کې یو کریټیویټي څه ته وایي نیو آیډیاز ته ډیولپ کړې او انډیپینډنټ ډیسیژن میکینګ ستا سره چې ته په خپله لکه انډیپینډنټلی چا باندې لکه فار ایگزامپل ته د چا د اډر لاندې ته بیا صحیح فیصله نشي اخیستی ځکه چې غلام فیصله نشي کولی که نه نو چې کله ستا سوچ انډیپینډنټ په هغه ټیم کې ته به بیا لکه ته به د چا په خپله باندې ډیسیژن اخلي هلته په هغه ځای کې. critical thinking in nursing practice اوس په nursing practice کې critical thinking اپلای کول دي. nurses must use critical thinking skills in all practice settings. nurse له پکار دي په all setting چې کوم هغه practice وي د nursing چې په هغه کې critical thinking یوز کوي. acute care که هغه emergency شوه ambulatory care که ambulatory care ذکر ته چې هغه خلک چې هغه ګرځي لږه وفېډۍ ته راځي هغه care. extended care and in home and community. extended care کوم چې لکه په هایر لیول باندې لکه ستاسو مختلف پیشنټ په وارډ کې اډمټ کېږي ته ټوټل ته کیر ورکړي او هوم او کمیونټي په بیس باندې تعالی په کار ته کریټیکل تھینکینګ استعمال کړي. regardless of the sitting each patient situation in view is unique and dynamic. ګوره سیټینګ مطابق هر پیشنټ چې کوم دغه پرابلم دی هغه ویو ده هغه یونیک ده ډاینامیک ده چینجبل ده. هر پیشنټ خو یو شان نه وي. the unique picture that the patient and nurse bring to the health care situation are considered. چې کوم یونیک د یو نرس ابیلیټي ده یا د پیشنټ پرابلم دی یونیک نو هغه به په هیلث کیر کې کنسیډر کې سټډي فردر به سټډي کې انالایز کې به جز پام ته به بوزي and interpreted او بیا به انټرپریټ کې په ذهن کې چې آیا د دې پرابلم دا وجه ده. interpretation of the information presented then allow the nurse to focus on those factors that are most relevant and most significant to the clinical situation. core interpretation اصل کې ست چې کله په ذهن کې د یو شیز مطابق ته یو فیصله والي د انټرپریټیشن وي ته پته ولګي دا پرابلم دی نو وي دا د دې مطابق چې کوم انفارمیشن دی دا به چې تا ته فرزن شو دا به ته الاو کوي چې ته فوکس وکړي په هغه فیکټر باندې چې هغه د هغه پرابلم ریلیونټ دي او دا کلینیکل کوم سچویشن چې کوم پیشنټ ته کوم پرابلم دی نو دې په وجه به دا کلیر شي چې دا انفارمیشن ریلیونټ دی او دا ایرریلیونټ دی دا غیر اهم دی. ډیسیژن اباوت وات ټو ډو اینڈ هاو ټو ډو بیا به ته ډیسیژن اخلي چې څه کول دي او څنګه کول دي. it are then develop into a plan of action. ته به په plan of action کې ته ځان څه ولیکي چې دا دلته دا کیر ورکول فکر دی. implementation of the nursing process provide nurses with a creative approach to thinking. ګوره کوم نرسنګ پروسس د امپلیمنټیشن چې دی نو تا کریټیو جوړی and doing to obtain لکه doing چې ته واخلې obtain کې کټیګرایز او کټیګری ورکې and analyze client data ډیټا چې ته انالایز کې دا نو کریټیکل تھینکینګ تا کې ډیولپ کړي and plan action that will meet the client needs او هغه کوم اکشن چې ته وایي دا کلاینټ نیډ پوره کوي. نرسنګ پروسس څه دی از ا سیستمیک دی یو سیستمیک دی لکه اسسمنټ شو ډایګنوز شو پلانینګ او دا سیستم یو سیستم باندې را روان دی کنه. ریشنل میتھډ اف پلانینګ چې دې ستاره یو ریزن درسي and providing individualized nursing care چې ته په دې کې یو چاته صحیح کیر ورکړي. the phases of nursing process are assessing دی اسسمنټ پکې مونږ کوو د کلاینټ نه ډیټا اخلو ډایګنوز دا ډیټا په بیس باندې مونږ ډایګنوز راو باسو دا پرابلم دی پلانینګ هغه مونږ پلانینګ ورکو چې دا کیر ورکول پکار دي دا میډیسن ورکول پکار دي.
نو هغه چې موږ د ځان څخه پلانینګ کې ولیکو به امپلیمنٹ کو پریکټیکلی په اخر کې ایوالویشن وکړو زموږ د پلانینګ چې ودې څه پیدا وکړه که وینه کړم دا نرسینګ پروسس دی. Problem solving process used when a gap is perceived between an existing state, what is occurring, and desired state of what should be occurring. Problem solving اصل کې دا پروسس ځکه فکاري کنه چې لکه په دې کې اول ساس یو ګیپ کریټ کیږي چې کوم پرابلم دی ساس کوم پرابلم دی او هغه ډیزایر سټیټ کوم خکول ته بیول غواړي دا غیر لپاره پرابلم سالوینګ ضروري ځکه یو مسله حل کې په کوم حالات کې خراب حل دي کنه نو ته به دا حالت ته بوځي چې هغه صحیح حالت ته بوځي دی ته پرابلم سالوینګ وي پرابلم حل کول. Throughout the problem solving process the implementation of critical thoughts may or may not be required in working toward a solution. بعض ټیم کې وي پرابلم سالوینګ کې بعض ټیم کې د امپلیمنټیشن د کریټیکل تھینکینګ چې دا ضروري په بعض وخت کې نه ضروري لکه thought may or may not be required کله ضروري کله نه working toward a solution چې کله د solution راو باسي. The nurse carefully evaluate the possible solution. نرس په کار چې خو کیرفولي دا کوم possible solution دا evaluate کی لکه critical thinking ته ځلوک په دویم ملتا د ضرورت نشته ته دا غیر evaluation خو کیرفولي وکي and chooses the best one to implement او باقي به ته best one implement کی لکه ته یو څو هغې دپاره څو اپشن تا ډیولپ کړل بیا به هغې یو امپلیمنټ کړي ډیولپ یې کړي. Commonly used approaches to problem solving include trial and error. Trial error بیس ته trial error بیس ته ته بار بار ټرای کې غلطي هم پکې راوځي خو اخره کې یو پکې صحیح ډیسیژن واخلئ. انټیوشن خو اندازې لګول لکه دا یو دې ته یو لکه کامن سینس چې ورته وایي کامن سینس دې ته وایي چې تا ته یو پرابلم راغی په هغې کې ته یو خپل کامن سینس مخکې دا ډسکس شوی دی کامن سینس استعمال کړي چې دا به ټیک وي او ته هغسې فیصله والې هغه ټیک شي د انټیوشن وایي. اینډ د ریسرچ پروسس او ریسرچ پروسس به پکې ټول نه ضروري دی. Trial and error. In trial and error a number of approaches are tried until a solution is found. په دې کې داسې چې ته مختلف ذریعې چې کوم دی هغه ټرای کې مختلف طریقې اخرې کې ستاسو یو سلوشن راشي. The use of trial and error method in nursing care can be dangerous. دا خطرناک هم کېدای شي because the client might suffer harm if an approach is inappropriate. خو فار ایگزامپل ته بار بار په کلاینټ باندې اپلای کې نو کېدای شي هغه کې لکه ایډورس افیکټ په هغه باندې وکړي هغه خراب هم کړي. However, nurses often use trial and error in the home setting. په هوم سیټینګ کې هغه trial error استعمالوي لکه فار ایگزامپل چاته فیور دی ته ستاسو میډیسن نشته ته هغه له په یخو اوبو باندې ته هغه ولمبې نو میبي چې هغه ته خطر هم کېدلی شي خو ته ټرای کړې نو کېدای شي د هغه ټمپریچر کم شي ډیو ټو لوجسټکس اکویپمنټس ډیو ټو لکه فار ایگزامپل چې په هغې کې زموږ سره بلډ پریشر چې کوم ماشین راځي نور چې کوم په لکه د اکسیمیټر شو چې ته ځان سره ګرځولی شي د هغې په ترو باندې انکلاین لایف سټایل د هغې چې کوم لایف سټایل د هغې په وجه باندې لکه دونه فیسیلیټیز موجود نه نو ټرایل ایرر بیس چې کوم دی نرسز یوز کوي دلته. Intuition is a problem solving approach that relies on the nurse inner sense. په دې کې نرس inner sense باندې لکه problem solving خو په هغه باندې ډیپینډ کوي بعضې خلک په دې کې قابل بعضې خلک یې نشي اخیستی داسې فیصلې. It is legitimate aspect. دا legitimate دی لکه داسې څه proof یې نشته of nursing judgment in the implementation of care. یک एकदم یو فیصله واخلي لیجیټیمیټ اصل کې एकदم فیصلې اخیستلو ته هم وایي. انټیوشن از انډرسټینډینګ اور لرنینګ اف تھنګس اول خو دا چې ته انډرسټینډینګ د هغه کوم څیزونه چې ته هغه انډرسټینډ کوې وپېژنې کوم پرابلم دی وداوټ د کانشیس یوز اف ریزنینګ کانشیس ته یوز کې نه خو एकदم یو فیصله والی. اټ آی آلسو نو از ا سکس سینس دې د سکس سینس هم وایي. فیلینګز آر سسپیکشن یو شک شانی چې دا زه وکړم نو کېدای شي دې څه ټیک شي. Clinical judgment in nursing is a decision-making process to ascertain the right nursing action. نو دا په نرسینګ کې یو ډیسیژن میکینګ یو ضروري شی دی چې ته یو یقین وکړې چې یو رایټ ډیسیژن والی رایټ ایکشن والی ټو بی امپلیمنټډ چې هغه به امپلیمنټ کې ایٹ د اپروپریټ ټایم ان د کلاینټ کیر چې کوم ټایم کې د کلاینټ کیر په هغه ټایم کې ته امپلیمنټ کې.
The nurse must first have the knowledge base necessary to practice in clinical area. اول خو نرس له پکار چې دا clinical area کوم کار کوي دا غي مطابق دا knowledge and then use the knowledge in clinical practice. هغه knowledge چې په clinical practice کې به use کوي. Clinical experience allow the nurse to recognize cues. نو clinical experience اساس دا ته لکه تا ته دا experience چې اشاره شاندار کوي and pattern and begin to reach correct conclusion. نو دا به تا به یو صحیح conclusion ته بیا رسي. Research process is a formalized دا یو فارمل چې ارزه کې acceptable دی logical عقلی چې عقل یې راخلي systemic approach to problem solving دا د problem solving لپاره یو اهم چې کوم دی اهم سیز دی د کلاسیک کوانټیټیټیوس دا ساس یو کلاسیک کوانټیټ به دا یو مقدار ساس معلومه چې ریسرچ ته وکړي چې دا د مخکې یو ریسرچ په هغې باندې یا لکه مخکې یو پرابلم حل شوی دی دوباره ریسرچ وکړي ریسرچ څه ته وایي چې لکه زوړ یو پرابلم مخکې دوباره مخکې ته راولي په هغې ریسرچ وکړي چې دا دې بیمارۍ دپاره دا میډیسن زه استعمال کړم نو څنګه به نو یو ریسرچ پې وکړي مخکې ریسرچ پروسس از موسٹ یوزفul لا هم یوزفul فایدهمني when the researcher is working in a control situation. په control situation کې research وکړي health professionals often working with people د نور خلکو سره health professional کار کوي. For example, unlike many experiments with animals باندې مختلف experiments وشي in which the environment can be strictly regulated چې په کوم کې environments لکه strictly په سختۍ سره regulated لکه regulated مین چې په یو لیول باندې ساتلو. The effect of diet on the health in human are complicated by person genetic variation. اوس د ډایټ اثر چې اوس بعضې داسې پرابلم چې هغه په ډایټ نه ټیک کېږي هغه جینیټک ویریشن وي لایف سټایل باندې ډیپینډ کوي ان پرسنل پریفرنس بعضې خلک یو شیز ته پریفرنس ورکوي بعضې نه ورکوي. However, it is becoming increasingly important for nurses to identify evidence that support effective nursing care. نو لکه نرس ته دا پکار چې هغه څیز سپورټ کوي چې د هغې ایویډنس وي چې هغې په نرسینګ کیر باندې اثر وي and critical source of this evidence is research. نو دا ستا سره څه دی ریسرچ دی چې دوباره سیز سرچ کړي چې آیا مخکې د بیمارۍ د برداشت استعمال شوی نو دوی څنګه اثر کوي او دوباره ته د هغې ریسرچ وکړي.